بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ ټاپک دی سایټوپلازم. د سایټوپلازم به موږ اول معنا وګورو چې د دې معنا څه ده. نو مینینګ سایټوپلازم چې کوم دی نو دا زموږ سره ګریک ورډ دی، یعنی د یونانی زبان یو لفظ دی چې د سایټو مطلب پکې دی سیل او د پلازم مطلب دی فلویډ. ټیک ده کنه؟ نو په سیل کې چې دننه کم زموږ سره کم فلویډ وي، کم لیکویډ وي، کم ایکوس سبستانس وي، یعنی مطلب په ساده الفاظو کې چې کومه اوبه وي په سیل کې دننه هغې ته څه وایي؟ سایټوپلازم ورته وایي. ټیک شو کنه؟ لکه دا زموږ سره چې کوم دی نو انیمل سیل دی او دا د انیمل سیل زموږ سره سیل ممبرین دی او دا زموږ سره د انیمل سیل څه دی؟ نیوکلیس دی. اوس د دې سیل ممبرین نه چې دننه دا علاقه کوم ده دلته چې کوم اوبه موجود دي دې اوبو ته څه وایي؟ دې ته سایټوپلازم وایي. ټیک شو کنه؟ اصل کې د اوبو ته چې کوم دی نو زموږ سره څه وایي؟ پلازما ورته وایي. نو په دې وجه باندې چونکې دا زموږ سره د سیل اوبه دي په دې وجه باندې دې ته سایټوپلازم وایي. سایټو مطلب څه دی؟ سیل. او د سیل ممبرین ته پلازما ممبرین هم وایي، ځکه چې تاسو ته ما ووایي چې د فلویډ ته څه وایي؟ د اوبو ته دې ته پلازما وایي. نو چونکې زموږ سره دا یو داسې ممبرین دی چې دې ته پلازما چې کوم دی نو ګیره کړې ده په دې وجه باندې دې ته پلازما ممبرین هم وایي، سیل ممبرین ته. ټیک شو؟ او تاسو به اوس وایئ چې یعنې مطلب پلازم یا پلازما فلویډ ته ولې وایي؟ نو دا زموږ سره په بل ځای کې هم زموږ سره چې کوم دی نو پلازما فلویډ ته وایي. لکه که تاسو خپله وینه واخلئ که نه بلډ وینه زموږ د وجود وینه چې کوم ده نو هغې کې زموږ سره اوبه ډېرې زیاتې دي. ټیک شو که نه؟ او دغه اوبو والا پورشن چې کوم دی دا زموږ سره 55% دی. ټیک شو که نه؟ 55% دا زموږ سره چې کوم دی نو اوبه دي زموږ په وینه کې او دا بقایه چې کوم زموږ سره څه دي؟ 45% دي 45%. نو دا زموږ سره څه دي؟ دا ریډ بلډ سیلز دي او د دې نه علاوه چې کوم دی نو وایټ بلډ سیلز دي او د دې نه علاوه پلیټلیټس دي. ټیک شو که نه؟ نو دا زموږ سره چې کوم دی په دې ځای کې هم پلازما لفظ چې کوم دی د دې اوبو دپاره استعمال شوی دی. صحیح ده؟ زموږ په وینه کې چې کوم اوبه دي هغې ته هم پلازما وایي او په سیل کې چې دننه کوم اوبه دي نو هغې ته هم پلازما ویلی کېږي. په دې وجه باندې هغه ممبرین چې دا پلازما یې کنټرول کړې وي، ګیره کړې وي، هغه ممبرین ته سیل ممبرین هم وایي، خو د دې سره سره ورته پلازما ممبرین هم وایي ځکه چې پلازما یې ګیره کړې ده. او د دې نه علاوه دې پلازما چې کوم ده دا کوم فلویډ چې کوم دي دا چونکې د سیل پلازما ده د سیل فلویډ دي په دې وجه باندې دې فلویډ ته سایټوپلازم هم وایي. ټیک ده؟ ډیفینیشن له به مونږ راشو چې مطلب زموږ سره دا سایټوپلازم ډیفینیشن څه دی؟ نو د ایکوس سبستانس بټوین سیل ممبرین اینډ نیوکلیس از کالډ سایټوپلازم. ټیک شو؟ یعنی مطلب دا زموږ سره هغه ایکوس سبستانس دی، هغه فلویډ دی، هغه لیکویډ دی چې دا زموږ سره د سیل ممبرین او د نیوکلیس په منځ کې موجود دی. دا ټوله علاقه چې کوم دی دا زموږ سره څه شی دی؟ سایټوپلازم دی. کنټین یعنی مطلب په دې کې څه موجود وي؟ نو په دې کې ا ویرایټي اف ارګانیلز موجود وي. ټیک شو کنه؟ مطلب سایټوپلازمیک ارګانیلز چې کوم زموږ سره دي هغه دلته موجود وي. مایټوکانډریا، ګالجی باډیز، انډوپلازمیک ریټیکولم، لایسوسوم وغیره وغیره چې کوم دی نو دا زموږ سره په دې سایټوپلازم کې موجود وي. د دې نه علاوه پکې زموږ سره انسالوبل ویسټس هم موجود وي. کوم چې پالتو مادي وي، ویسټ وي، نو هغه هم زموږ سره د خارجولو نه مخکې په دې سیل کې دننه زموږ سره په دې سایټوپلازم کې موجود وي. ټیک ده که نه؟ او سټوریج پروډکټس پکې هم موجود وي. یعنی مطلب دا سیل چې کوم څه سټور کړي دننه نو هغه په دې سایټوپلازم کې موجود وي. یعنی مطلب که پلانټ سیل دی او ځان له سټارچ سټور کړی دی نو هغه د پلانټ سیل په سایټوپلازم کې دغه سټارچ موجود وي. او که دا زموږ سره انیمل سیل دی څنګه چې دی نو مطلب په انیمل سیل کې چې کوم ګلایکوجن جمع شي، سټوریج پروډکټ کوم دی مطلب کوم خوراک ځان له جمع کړي هغه د ګلایکوجن په شکل کې جمع کوي او هغه ګلایکوجن زموږ سره چې کوم دی په دې سایټوپلازم کې موجود وي. ټیک ده؟ پریزنس یعنی مطلب دا سایټوپلازم په کوم ځای کې پریزنټ وي؟ نو دا خو الریډي مونږ دا خبره وکړه چې پریزنټ بټوین سیل ممبرین اینډ نیوکلیر ممبرین یا مطلب نیوکلیس. نو ګوره د دې نیوکلیس چې کوم دا ممبرین دی نو دې ته څه وایي؟ نیوکلیر ممبرین ورته وایي. نو د سیل ممبرین او د نیوکلیر ممبرین په منځ کې چې دا کومه علاقه ده دې ته څه وایي؟ سایټوپلازم ورته وایي. دلته چې کومه علاقه موجود ده دې ته سایټوپلازم وایي. ټیک ده؟ اوس کمپوزیشن
په دې کې څه موجود وي، په دې کې دننه نور څه وي او دا د کم کیمیکلز نه جوړ دی. نو یاد ساتئ چې اوبه پکې زموږ سره موجود وي 70 to 90% او په دې اوبو کې چې کوم دی نو زموږ سره مختلفې ریاکشنې کیږي. ټیک ده. نو په سایټوپلازم کې د ټولو نه زیات زموږ سره چې کوم دی اوبه موجود وي، واټر موجود وي. د دې نه علاوه زموږ سره پروټینز هم دلته موجود وي، لیپیډز هم موجود وي، کاربوهایډریټس هم موجود وي، سالټس هم موجود وي، مطلب مالګه وغیرہ، آئنز مختلف موجود وي، سوډیم، پوټاشیم، کیلشیم، کلورایډز، مختلف آئنز موجود وي او د دې سره سره نور هم ډیر څیزونه په دې سایټوپلازم کې موجود وي. ټیک ده. پارټس کومه د سایټوپلازم حصو لرا شو نو په دې کې زموږ سره دوه حصې دي چې کوم حصہ زموږ سره سالوبل ده، یعنی مطلب حل کېږي، څیزونه پکې نه ښکاري، نو هغې ته موږ څه وایو؟ سالوبل پارټ ورته وایو. نو په دې کې زموږ سره اوبه ډېرې زیاتې راځي او هغه زموږ سره 70 to 90% دي. اینڈ ډیزالوډ بایوکیمیکلز او په دغه اوبو کې چې کوم بایوکیمیکلز دي، مطلب د زندګۍ دپاره چې کوم کیمیکلز استعمالیږي، مطلب کوم دغه سالټس او آئنز او منرلز او دغه کاربوهایډریټس او لیپیډز، پروټینز وغیرہ، نو دا چې کوم زموږ سره پکې ډیزالوډ بایوکیمیکلز اف لایف دي نو دا هم دلته موجود وي زموږ سره په سایټوپلازم کې. دا په سالوبل پارټ کې راځي، پروټینز، شوګرز، آئنز وغیرہ وغیرہ. او یاد ساتئ چې دغه سالوبل پارټ ته د سیل څه وایي؟ سایټوسول ورته وایي. او دویمه حصه زموږ سره داسې ده چې هغه انسالوبل پارټ دی، یعنی مطلب نه حل کېدونکي، هغه څیزونه چې هغه نه حل کېږي. ټیک ده که نه؟ نو هغې کې زموږ سره یو خو ارګنیلز راځي، یعنی مطلب مایټوکانډریا، ګالجي باډیز، انډوپلازمیک ریټیکولم، لایسوسوم وغیرہ وغیرہ، رایبوسوم که نه، نو هغه زموږ سره چې کوم دی نو دلته سایټوپلازم کې موجود دی او دا نه حل کېدونکي دی، دا په اوبو کې نه حل کېږي، ځکه دې ته انسالوبل پارټ وایي. د دې نه علاوه چې کوم انسالوبل ویسټس دي، کوم چې پالتو مادې دي، مطلب ویسٹ مټیریل دی، نو هغه هم زموږ سره په دې انسالوبل پارټ کې د دې سایټوپلازم راځي. او دغه شانتې زموږ سره چې کوم دی سټوریج پروډکټس، که مطلب پلانټ سیل دی او څه څیز یې سټور کړی دی، یا انیمل سیل دی او څه څیز یې سټور کړی دی، نو هغه سټوریج پروډکټس هم زموږ سره په سایټوپلازم کې راځي او دا په انسالوبل پارټ کې راځي. نو یاد ساتئ د سایټوپلازم زموږ سره دوه پارټس دي، کوم چې اوبه دي او په اوبو کې حل کېدونکي څیزونه دي دې ته سالوبل پارټ وایي، دې ته سایټوسول هم وایي. او کوم چې زموږ سره نه حل کېدونکي څیزونه دي او مطلب په سالډ شکل کې موجود وي نو هغې ته څه وایي؟ انسالوبل پارټ ورته وایي. ټیک شو؟ په هغې کې زموږ سره چې کوم دی نو ارګنیلز راځي، ویسټس راځي او سټوریج پروډکټس راځي. بل دی زموږ سره ریجنز، د دې سایټوپلازم زموږ سره چې کوم دی نو علاقې دي، هغې کې یو زموږ سره اکټوپلازم دی. اکټو څه ته وایي؟ آوټر. نو کوم چې آوټر ریجن، آوټر سایډ ته کوم سایټوپلازم موجود دی near to cell membrane، نو هغې ته څه وایي؟ هغې ته اکټوپلازم وایي. د سیل ممبرین ته نږدې دې ته اکټوپلازم وایي. او انډوپلازم څه ته وایي؟ نو انډو څه ته وایي؟ انر ته، یعنی ان سایډ د ننه طرف ته چې کوم دی، یعنی نیر ټو نیوکلیس، د نیوکلیس ته نږدې چې کومه علاقه ده نو دې ته څه وایي؟ بیا انډوپلازم ورته وایي. ټو ریجنز دي د سایټوپلازم، کوم چې آوټر ریجن دی هغې ته اکټوپلازم وایي، کوم چې انر ریجن دی نو هغې ته انډوپلازم وایي. ټیک شو؟ ډایګرام لکه مونږ راشو نو دا الریډي ما تاسو ته ایکسپلین کړو چې دا زموږ سره یو انیمل سیل دی. په انیمل سیل کې چې کوم دی نو دا زموږ سره سیل ممبرین یا دې ته مونږ پلازما ممبرین هم وایو. د دې نه دننه چې کوم دا ریجن موجود دی نو هغې ته مونږ سایټوپلازم وایو او دا سایټوپلازم مونږ په دې سایټوپلازم کې دننه لیکلی هم دی. ټیک شو که نه؟ او دا چې کوم دی نو دا زموږ سره څه شی دی؟ نیوکلیس دی. ټیک ده؟ او د دې نیوکلیس چې دا کوم ممبرین دی نو دې ممبرین ته نیوکلیر ممبرین وایي. ټیک شو؟ دې ټول ته نیوکلیس وایي او دې ممبرین ته یې نیوکلیر ممبرین وایي. صحیح ده؟ دې نه علاوه که مونږ راشو ډفرنس ان سایټوپلازم، یعنی مطلب ټول سایټوپلازم یو شانتي نه وي. کوم چې زموږ سره پروکیریاټیک سیل دی هغې کې یو شان سایټوپلازم وي او کوم چې یوکیریاټیک سیل دی په هغې کې بل شانتي وي. یعنی مطلب که مونږ پروکیریاټیک سایټوپلازم له راشو که نه نو هغې کې نو ممبرین باونډډ ارګنیلز، په هغې کې ممبرین باونډډ ارګنیلز نه وي. مایټوکانډریا، ګالجي باډیز، انډوپلازمیک ریټیکولم، لایسوسوم، دا شیونه چې کوم دی نو دا زموږ سره په پروکیریاټیک سایټوپلازم کې نه وي موجوده. ټیک ده؟ رایبوسومز پکې موجود وي خو رایبوسوم زموږ سره ممبرین باونډډ ارګنیل نه دی، په دې کې ممبرین نه وي، نو ممبرین. نو یو خو دا خبره ده چې مطلب زموږ سره دا سایټوپلازمیک ارګنیل دی خو د دې نه ممبرین نه دی تاو. او بهر چې مونږ کومه خبره کړې ده نو مونږ د ممبرین باونډډ ارګنیلز کړې ده چې یعنې مطلب په پروکیریاټیک سایټوپلازم کې به هغه ارګنیلز نه وي موجود د چا نه چې ممبرین تاو دی، یعنی یو پرده ترې تاو ده. ټیک ده که نه؟ نو هغې کې مایټوکانډریا، ګالجي باډیز، انډوپلازمیک ریټیکولم، لایسوسوم او نور چې کوم دي نو دا څیزونه پکې راځي. او چې کوم رایبوسوم دی نو د دې نه خو ممبرین نه دی تاو، نو دا زموږ سره په پروکیریاټیک سیل کې هم وي او په یوکیریاټیک سیل کې هم موجود وي. ټیک شو؟
او یاد ساتئ چې دا زموږ سره 70 اس رایبوسومز وي په پروکاریوټیک سایټوپلازم کې. او اگزامپل د پروکاریوټیک سایټوپلازم یا مطلب د پروکاریوټیک ارګانیزم څه شی دی؟ بیکټیریا. په بیکټیریا کې زموږ سره ممبرین باونډډ ارګانیلز نه وي، رایبوسومز پکې صرف موجود وي، خو هغه هم 70 اس رایبوسومز وي. او چې کوم دی نو زموږ سره چې کوم یوکاریوټیک سایټوپلازم لمونږ راشو، نو په یوکاریوټیک سایټوپلازم کې ممبرین باونډډ ارګانیلز موجود وي، یعنی مطلب مایټوکانډریا، ګالجی باډیز، اندوپلازمیک ریټیکولم، لایسوسوم، او که فرض که پلانټ سیل وي نو په هغې کې پکې ویکیول او پلاستیډز کنه کلوروپلاست دا پکې هم موجود وي. ټیک ده. د دغې سره سره پکې رایبوسومز هم موجود وي، اگر چې رایبوسوم کې ممبرین نشته. نو تاسو ته ما وویل چې دا په پروکاریوټیک سیل کې هم موجود وي، په یوکاریوټیک سیل کې هم موجود وي. خو ډیفرنس دا دی چې په پروکاریوټیک سیل کې 70 اس رایبوسومز وي، په یوکاریوټیک سیل کې چې کوم دی یا په یوکاریوټیک سایټوپلازم کې زموږ سره 80 اس رایبوسومز وي. ټیک شو. اگزامپل چې کوم د یوکاریوټیک سایټوپلازم دی یا د یوکاریوټیک سیل دی نو هغه زموږ سره پروټیسټ دي، مطلب امیبا، پیرامیشیم، یوګلینا، کلیموډوموناس، پلازموډیم وغیره وغیره. د دې نه علاوه فنجای کوم چې خریړي مرړي دي، پلانټس څومره چې بوټي دي کې هغه وړې وړې ګیاګانې دي کې هغه لږ برابر بوټي دي که هغه غټې غټې ونې دي. او انیملز چې کوم دی که هغه زموږ سره چینجي دي، که هغه میان دي، که هغه مارونه دي، که هغه مرغۍ دي، که هغه انسانان دي، که هغه غواګانې چیلۍ دي، نو دا کې زموږ سره چې کوم دی نو یوکاریوټیک سایټوپلازم مونږ دې ته وایو. ټیک شو. نو په دې کې زموږ سره چې کوم دی نو ممبرین باونډډ ارګانیلز هم موجود وي، 80 اس رایبوسومز پکې هم موجود وي. ټیک شو. که مونږ د سایټوپلازم فنکشنز له راشو چې د دې سایټوپلازم زموږ سره چې کوم دی نو فنکشنز څه دي، نو یاد ساتئ چې پرووایډ فار ریاکشنز، د ریاکشن دپاره پرووایډ کوي، د ریاکشن دپاره څه څیزونه پرووایډ کوي. څه پرووایډ کوي؟ سایډ پرووایډ کوي، یعنی ځای پرووایډ کوي. کیمیکلز پرووایډ کوي، یعنی چې کوم کیمیکلز په ریاکشن کې استعمالیږي نو هغه پرووایډ کوي. او د دې نه علاوه کنډیشنز پرووایډ کوي، یعنی مطلب کوم شرطونه کې چې زموږ سره چې کوم دی نو یو ریاکشن پاسبل دی نو هغه هم پرووایډ کوي. د دې مثال به زه تاسو له داسې درکړم چې فرض که تاسو چکر له ځئ که نه، نو چې چکر له تاسو ځئ نو اول خو به تاسو ځای وټاکئ که نه چې پلاني ځای ته به ځو، نو د چکر دپاره ځای پکار دی. د دې نه علاوه د چکر دپاره بیا دا هم پکار دی چې یاره تیار څه به وړو، که هلته به ځان له چې کوم دی نو پخلی کوو، او مطلب څنګه پخلی به کوو، چرګ به خورو، که غوښه به پخوو، که څه به کوو که نه، مطلب مټیریلز پکار دي. او د دې نه علاوه چې کوم دی کنډیشنز پکار دي هلته، یعنی که ته د چکر ځای ته لاړ شي او هلته کې ګلی وي، طوفان وي، صحیح ده که نه، یا مطلب بل داسې څه خراب حالات وي، نو په هغه ټیم کې خو ته بیا پروګرام نشي کولی. نو د پروګرام دپاره ځای هم پکار دی، سامان هم پکار دی، او کنډیشنز هم پکار دي. دغه شانتې د ریاکشن دپاره ځای هم پکار دی، کیمیکلز هم پکار دي، او کنډیشنز هم پکار دي. یعنی مطلب زموږ سره چې کوم دی خاص پی ایچ، خاص ټمپریچر، خاص چې کوم دی نو ماحول زموږ سره د ریاکشن دپاره پکار وي، نو هغه چې کوم دی نو دا سایټوپلازم پرووایډ کوي. زیم دا سایټوپلازم دی دلته ریاکشن کیږي، کیمیکلز هم په دې سایټوپلازم کې موجود وي، او کنډیشنز چې کوم دی مطلب خاص پی ایچ او خاص ټمپریچر وغیره هغه هم دا سایټوپلازم پرووایډ کوي. ټیک شو. د دې نه علاوه کوم چې ریاکشن زموږ سره کیږي نو په دې کې خاص مشهوري ریاکشن چې کوم دی هغه زموږ سره میټابولیک پروسیسز چې کوم دی هغې کې ګلایکالیسیس دی، یعنی مطلب چې کله ګلوکوز زموږ سره چې کوم دی نو بریک ډاون کېږي، ماتېږي، او د هغې نه انرژي وځي، دې عمل ته مونږ څه وایو؟ ګلایکالیسیس ورته وایو. نو ګلایکالیسیس چې کوم دی د ګلوکوز ماتېدلو ته وایي، دا زموږ سره چېرته کېږي؟ په سایټوپلازم کې کېږي. بیا زموږ سره چې کوم دی نو کرب سایکل او الکترون ترانسپورټ چین په سایټوپلازم کې چې کومه مایټوکانډریا ده نو په هغې کې دننه کېږي، خو دا ګلایکالیسیس چې کوم دی نو دا په دې اوبو کې په دې سایټوپلازم کې بهر کېږي. ټیک شو. او د دې نه علاوه پروټین سینتھیسس چې کوم دی، کله چې یو سیل پروټین جوړوي نو هغه هم دلته زموږ سره په سایټوپلازم کې چونکې رایبوسومز موجود وي، دغه رایبوسومز په دې سایټوپلازم کې بهر زموږ سره چې کوم دی نو پروټین سینتھیسس هم کوي، پروټینز جوړوي. سټوریج پروډکټس مونږ الریډي وویل چې مطلب کوم خوراک مراک وي په سیل کې نو هغه په دې سایټوپلازم کې موجود وي. که پلانټ سیل وي نو سټارچ پکې موجود وي، او که انیمل سیل وي نو ګلایکوجن پکې موجود وي. د دې نه علاوه ویسټ چې کوم دی نو هغه هم زموږ سره چې کوم سیل سټور کړي وي بیا یې بهر ته ریلیز کوي، نو هغه هم زموږ سره په دې سایټوپلازم کې موجود وي. او ویرایټي اف سیل ارګانیلز چې کوم دی نو هغه هم دلته موجود وي، یعنی مطلب مایټوکانډریا، ګالجی باډیز، اندوپلازمیک ریټیکولم، لایسوسومز، رایبوسومز، او که فرض که پلانټ سیل وي نو ویکیول، او د دې نه علاوه کلوروپلاست، دا ټول شیونه چې کوم دی نو موږ سره چېرته موجود وي؟ په سایټوپلازم کې موجود وي. ټیک ده.